دا ګلابونه د ګملو عذاب کې مه بندوئ راشئ هر سړی زور کوي بازار کې د سودا سر ته کام چې بیدار وي غږ رسي د دنیا سر ته پردی حجره د پلار او تر سره په کټ کې ناست یم خو ټول رپېږم راغلی یم بیا سر ته ارمان چې زه هم د مارغانو په زبان پوهېدی سویم ورځ د یو کارغه مې وي لګیا سر ته پتلو دی واړه خلک مرور دي باچاخانه پتلو دی واړه خلک مرور دي باچاخانه بلا بلا غمونه مو په سر دي باچاخانه پتلو دی واړه خلک مرور دي باچاخانه بلا بلا غمونه مو په سر دي باچاخانه که کاڼي دي که خاورې ستا د در دي باچاخانه د سرو زرو لالونه دي سر زر دي باچاخانه که کاڼي دي که خاورې ستا د در دي باچاخانه د سرو زرو لالونه دي سر زر دي باچاخانه او منمه چې شملې خو یې په سر دي باچاخانه شملې خو یې په سر دي خو اوتر دي باچاخانه منمه چې شملې خو یې په سر دي باچاخانه شملې خو یې په سر دي خو اوتر دي باچاخانه او دا نن چې په عزت دي ستا په زور ستا په محنت دي دا نن چې قدردان دي ستا په سر دي باچاخانه پرواز راته ډېر ګران دی ستا د فکر تر اسمانه لوګي دي سوځېدلي مې وزر دي باچاخانه د مزو هغه وخت او د حساب دا وخت دی خراب هغه وختونه نه وو خراب دا وخت دی د هر کنډو هرې بلۍ نه راښکاره دي خلک که راکوي یې نو وشنا د ګلاب دا وخت دی د مزو هغه وخت او د حساب دا وخت دی خراب هغه وختونه نه وو خراب دا وخت دی د هر کنډو هرې بلۍ نه راښکاره دي خلک که راکوي یې نو وشنا د ګلاب دا وخت دی دا فرښتې مې چې په لنډه لنډه ساه ژاړي دوی له په خپله عذاب نشته خو په ما ژاړي یوې جینۍ راته ویل وروره ته څه کار کوې اوس ورته زه خپله کیسه کوم او دا ژاړي یوې جینۍ راته ویل وروره ته څه کار کوې اوس ورته زه خپله کیسه کوم او دا ژاړي خلک ساده دي په دې ځینو کیسو نه پوهېږي خو زه یې اورم چې تا پسې هوا ژاړي هغه جینۍ پروازه اوس هم ستا شعرونه اوري لوګی په کور کې بهانه کي او رښتیا ژاړي هغه جینۍ پروازه اوس هم ستا شعرونه اوري لوګی په کور کې بهانه کي او رښتیا ژاړي تا خپل کړي و زونډي زما بالښت ته راختلي دي میږي زما بالښت ته ستا رومال او ستا بنګړي ورته پراته وي مسلسل وي خوشبويي زما بالښت ته هغه یو تصویر دی خدای خبر چې نور به څو کلونه تېروي زما بالښت ته بلا ډېرې مودې تېرې شوې خو اوس هم لا پرته وي دوایي زما بالښت ته بلا ډېرې مودې تېرې شوې خو اوس هم لا پرته وي دوایي زما بالښت ته زما اوښکو لامده کړي وي پروازه په سحر کې کشمالي زما بالښت ته د کال هومره په ما کې هره شپه ده او باران دی هغه هم د خاوند کور کې خفه ده او باران دی د کال هومره په ما کې هره شپه ده او باران دی هغه هم د خاوند کور کې خفه ده او باران دی سویم ځل دی چې شکور مو له صندوقه را پرېوځي دی چم کې څوک نه هره مور وده ده او باران دی د مور په حواله څه شعرونه وایم لاس مې ورکړی که مې لاس د محبت اخیستی اوس خپله وینه څکم اوس مې دا عادت اخیستی زه خپله مور کعبې ته وړم خلک خپل ځان رسوي خلک جنت په سر راخیستي او ما جنت اخیستی هغه چاته ضرورت کې مې ساه ورکړه هم په ما هغه قیامت کې مې ساه ورکړه ځان مې اوس پاره د مور په غېږ کې خدای ته اوس به څه کېږي جنت کې مې ساه ورکړه دا چې اکثر په تصویرونو کې بیکاره راځم شپږ بجې کار ته ځم او شپږ بجې د کاره راځم زه خو د شپږو خویندو ورور یم د اختر مخه ده
سبا چوټي هم د خو زه په ټیکهداره راځم ما ته اکثر د بچو سترګې وي په لار کې ناز وي او زه اکثر خالي لاسونه له بازاره راځم پروا زما خو نه یو زړه او نه واده ماته کړه زه خو په خپله لاره ځم او خپله لاره راځم ډېره زیاته مننه د توجه او بیا هم مننه کوم د ټولو ملګرو شکریه.